السلام علیکم دا شمال خبرونو سره زم اکرم خان تاسو اوري ګوري شمال لړیو اول د مهمو خبرونو سره ټکی نن په 25 مارچ د یومي پاکستان پریډ شوه هر طرف ته د پاکستان زنده باد نارې وی عوام او پوجي ځوانان پر جوشو شکر پړیا اسلام آباد ګراوند کې د جنگي جهازونو مظاهره هم شوې دي پاک پیزایي سربراه ایر چیف مارشل ظهیر احمد بابر په قیادت کې شاندار پیزایي مظاهره هم شوې ده صدر پاکستان ډاکټر آری پیلوی د یوم پاکستان پریډ په موقع خطاب کړی هغه ویلي چې زمونږ د امن کوشش دي څوک هم زمونږ کمزوري نه ګڼي صدر پاکستان ویلي چې کشمیر زمونږ شارک دی د جنوبی ایشیا قیادت دې د تعصب سیاست ختم کړي صدر ویلي چې موږ د خپلې ازادۍ په قیمت دفاع کوو ځکه چې پاکستان د خپلې دفاع پوره پوره صلاحیت لري پاکستان کې د کورونا وایرس مثبت کیسونو شمیره 10% نه هم سیوا شوې ده کوم چې ډېر خطرناکه ده کورونا له کبله نور 13 مریضان په حق رسیدلي تېر ورځ 8,358 ټیسټونه شوي وو 3,946 نوي مریضان رپورټ شوي پاګ وزیر داخله شیر رشید ویلی دی چې پی ڈی ایم وس خپل زور حکومت ته نه بلکې پیپل پارټی ته خودل غواړي اوس یې د پی ڈی ایم هغه زور ختم شوی شیر رشید زیاته کړی چې په چا دباو نه چوو او په اسلام آباد کراچۍ لاور کې ای الرټ دی دفاعي صورتحال د نور کلنا ډیر چمتو دی که چا قانون په لاس کې واخیستو نو خلاف به یې سخته کاروایی کیږي آصف علی زرداری او پی ڈی ایم مشر مولانا فضل الرحمان ترمیزہ په ټیلیفون خبرې شوې دي دواړو مشرانو ملکی سیاسي صورتحال او د حکومت خلاف تحریک باندې د خیالاتو بدلون کړی مولانا فضل الرحمان ویلي چې ټول جماعتونو لا د مشترکه فیصلو احترام پکار دی سینټ کې اپوزیشن لیډر نون لیگ ته د ورکولو فیصله شوې وه آصف علی زرداری ټول معاملات یو ځای حل کولو باور ورکړی لاہور ہائی کورٹ د مریم نواز عبوری حفاظتی ضمانت منظور کړی دی عدالت د لسلہ کو مضمانتی مچل کو پیواز نیب د 12 اپریل پورې د مریم نواز گرفتارۍ نه منی کړی او نوټس یې ورته جاری کړی دی د چیف سیکورټی خیبر پختونخوا په مشرۍ کې روجې نه وړاندې د ګرانۍ او انتظامی امور په حق لا غونډه شوې ده اجلاس کې د روجې میاشت کې د خودساخته مهنګایي مخنیوي دپاره د معاملاتو سختې نگرانی کولو هدایات جاری کړی شوې دي د بهر ملکونو نه د ډاکټرۍ ډیګري اخیستونکو په زرګونو ډاکټرانو د پی ایم ای نه د رجسټریشن نه ملاوېدو خلاف احتجاجي درنه ورکړې ده د اوو ورځو احتجاج نه وروسته چې کله مظاهره کوونکو د پارلیمنټ مخه کوله نو پولیس ټول ډاکټران گرفتار کړل د مذاکراتو په ځای د اسلام آباد په مختلفو تاڼو کې بندي وان کړل دا خیبر پختونخوا او قبایلی ضلعو سره تعلق لرونکو طالب علمانو د حکومت او هایر ایجوکیشن کمیشن پی ایم سی نه غوښتنه کړې چې د تعلیم نه لرې د دوی نه ساتي نیشنل پریس کلب اسلام آباد کې د پریس کانفرنس په مهال طالب علمانو ویلي دي چې د پی ایم سی لخوا قبایلي اضلاع او بلوچستان طلبا دپاره میډیکل او ډینټل کالجونو کې محسوس 215 نشستونه راکم کړی شوي دي کوم چې د قانون خلاف ورزي ده آزاد کشمیر کې په یو کور د واوري ګټ را پرېوتې نتیجه کې مور او دوه بچي په حق رسیدلي کوم چې د ملبی نه راویستې شوي دي دو ماشومان بې درک هم دي درشتم مارچ حوالی سره دستوره کې د ضلع باجوړ ناوګۍ مولانا ګلداد خان ته صدارتي ایوارډ ستاره شجاعت ورکړی شوی په دغه موقع مولانا ګلداد خان سره بیان الحق او مولانا خان زیب هم موجود و مولانا ګلداد خان په ستاره شجاعت ترلاسه کولو د حکومت شکریا ادا کړی د ضلع باجوړ تحصیل واړ مامون ډمټوله په مقام نن سهار دماکه شوي کوم بم چې د سړک په غاړه ایښودی شوي وو دماکې په نتیجه کې مولانا عبدالسلام سخت جوبل شوی کوم چې علاج دپاره پیښور ته منتقل کړی شوی دی د مولانا عبدالسلام حملې خلاف خار چوکې احتجاجی مظاهره هم شوې ده
تیر ماخام د ضلع باجوړ ګنګ په مقام د دوه موټرسایکلو ترمنځ حادثه رامخته شوې. نتیجه کې څلور کسان سخت ژوبل شوي دي، کوم چې د علاج دپاره پېښور ته منتقل کړی شوي. دا شمال لرو قدرمندو اوریدونکو کتونکو، دا د خبرونو سرټکی. د خبرونو تفصیل خدای وړی د مینه وروستو. شمال ریډیو ستاسو د زړه آواز، اوریدل یې مه هیروئ. شمال ریډیو تاسو ته کلیوال، سیمیز او نړیوال معلومات ترکوي. که تاسو غواړئ چې زمونږ سره تماس ونیسئ، نو زمونږ د ټلیفون شمیره ده 0942222433، یعنې 0942222433. اوس تاسو د پلی سٹور نه د شمال ریډیو اپلیکیشن هم انسټال کولای شئ، یا په شمال ریډیو .com هم مونږه اوریدلی شئ. کو تاسو غواړئ چې مونږ ته خپل پیغام راولېږئ، نو په خپل موبایل کې بعد د میسج لیکلو ځای ته لاړ شئ. اس آر به ولیکئ، بیا به خپل او د کلی نوم ولیکئ، او د پروګرام په حوالې سره به مونږ ته خپل رای په 4471 راولېږئ. شمال ریډیو، د کمال ریډیو. شمال ریډیو 98.8 FM. شمال ریډیو ستاسو د زړه آواز، اوریدل یې مه هیروئ. شمال ریډیو تاسو ته کلیوال، سیمیز او نړیوال معلومات ترکوي. که تاسو غواړئ چې زمونږ سره تماس ونیسئ، نو زمونږ د ټلیفون شمیره ده 0942222433، یعنې 0942222433. اوس تاسو د پلی سٹور نه د شمال ریډیو اپلیکیشن هم انسټال کولای شئ، یا په شمال ریډیو .com هم مونږه اوریدلی شئ. کو تاسو غواړئ چې مونږ ته خپل پیغام راولېږئ، نو په خپل موبایل کې بعد د میسج لیکلو ځای ته لاړ شئ. اس آر به ولیکئ، بیا به خپل او د کلی نوم ولیکئ، او د پروګرام په حوالې سره به مونږ ته خپل رای په 4471 راولېږئ. شمال ریډیو، د کمال ریډیو. شمال ریډیو 98.8 FM. شمال ریډیو ستاسو د زړه آواز، اوریدل یې مه هیروئ. شمال ریډیو تاسو ته کلیوال، سیمیز او نړیوال معلومات ترکوي. کو تاسو غواړئ چې زمونږ سره تماس ونیسئ، نو زمونږ د ټلیفون شمیره ده 0942222433، یعنې 0942222433. اوس تاسو د پلی سٹور نه د شمال ریډیو اپلیکیشن هم انسټال کولای شئ، یا په شمال ریډیو .com هم مونږه اوریدلی شئ. کو تاسو غواړئ چې مونږ ته خپل پیغام راولېږئ، نو په خپل موبایل کې بعد د میسج لیکلو ځای ته لاړ شئ. اس آر به ولیکئ، بیا به خپل او د کلی نوم ولیکئ، او د پروګرام په حوالې سره به مونږ ته خپل رای په 4471 راولېږئ. شمال ریډیو، د کمال ریډیو. شمال ریډیو 98.8 FM. د مینه وروستو یو ځل بیا هر کله. اوس د خبرونو تفصیل. نن په 15 مارچ د یومي پاکستان پریډ شوه. هر طرف ته د پاکستان زنده باد نارې وي. عوام او فوجي ځوانان پر جوش وو. چکرپړی یا اسلام آباد ګراوند کې د جنگي جهازونو مظاهرې هم شوي دي. د پاک فضايي سربراه ایئر چیف مارشل ظهیر احمد بابر په قیادت کې شاندار فضايي مظاهره شوي. شیر دل ټیم د جهازونو نه مختلف رنګونه فضا کې خواره کړي دي. د درې واړو مسلح افواج ځوانانو او دستو دفاعي او فوجي قوت برپور مظاهره کړي. ټینکونو او توپخانو باندې مشتمل سلامي هم پیش کړی شوې ده. د تقریب مهماني خصوصي صدر پاکستان ډاکټر عارف الوی د پریډ معاینه کړي. پریډ کې د درې واړو مسلح افواج مشران هم ګډون کړی. وزیر اعظم عمران خان کورونا له کبله د یومي پاکستان پریډ د سوره کې ګډون نه دی کړی. د پریډ دوران هر طرف ته د پاکستان زنده باد نارې وي.
هر وګړی ډیر پور جوشو او د یومي پاکستان خوشحالي مانځله. د یومي پاکستان پریډ کې د برادر ملک ترکی پیزا یې هم شاندار مظاهره کړي. دوران پرواز یې خصوصي پیغام ورکړی، دل دل پاکستان او جان جان پاکستان، او د پاکستانی قوم زړونه یې ګټلي دي. د سولر ترک د الوداع هم یو بدل اندازو، ترک ملټری بینډ ګروپ هم مظاهره کړې ده. د سلطنت عثمانیه د دور روایتي جنگي سازونه یې غږولي دي. چکرپړ یا ګراؤنډ کې د ټولو صوبو نمایندګي موجود وه. تقریب کې د بحرین، فلسطین، عراق، سریلنکا او ترکی پیرا ٹو پر خصوصی شرکت کړی. پریډ تقریب کې غیر ملکی مشران هم ګډون کړی او د پریډ تقریب یې کتلی دی. یوم پاکستان په موقع د تحریک پاکستان قربانی ورکوونکو ته هم خراجی عقیدت وړاندې شوی. په نمایه خدماتو یې قابل فخر پاکستانیان هم ستایلي دي. پریډ کې زنانه پوځي افسران، رینجرز، اے این ایف او د اے ایس ایف دستو هم ګډون کړی دی. یاد دې وي چې باران له کبله د درشتم مارچ پریډ په 25 مارچ ترسره شوی. دستورات د یوسفیز مطابق ترسره شوې ده. صدر پاکستان ډاکټر عارف الوی د یومي پاکستان پریډ په موقع خطاب کړی. هغه ویلي چې زموږ د امن کوشش دی، څوک هم زموږ کمزوري نه ګڼي. صدر پاکستان ویلي چې کشمیر زموږ شارک دی، د جنوبی ایشیا قیادت کې د تعصب سیاست ختم کړي. صدر پاکستان ویلي چې موږ به د خپلې ازادۍ په هر قیمت دفاع کوو، ځکه چې پاکستان د خپلې دفاع پوره پوره صلاحیت لري. صدر پاکستان زیاته کړې چې مقبوضه کشمیر کې په کشمیریانو ظلمونه کېږي. هغه ویلي چې جنوبی ایشیا کې امن دپاره د کشمیر مسله حل کول ډیر ضروری دي. صدر پاکستان زیاته کړې چې پاکستانی قوم د کشمیریانو سره ولاړ دی او تل به حمایت جاری ساتي. صدر ویلي چې د دهشتګردۍ خلاف جنگ کې په عالمي سطح د پاکستان فوج د کامیابۍ ستاینه شوې ده. هغه ویلي چې د کم وسایلو باوجود موږ د کورونا مقابله کړې. صدر پاکستان ډاکټر عارف الوی ویلي چې ډیر ژر به پاکستان نه د کورونا خاتمه وشي. په ویکسین ورکولو یې د چین هم شکریا ادا کړې ده. پاکستان کې د کورونا مثبت کیسونو شمېره 10% نه هم سیوا شوې ده، کومه چې ډیره خطرناکه ده. کورونا له کبله نور 63 مریضان په حق رسېدلي. تېره ورځ 18,850 کورونا ټیسټونه شوي وو، چې پکې 3,946 مثبت راغلي. د کورونا 20 په خلاف ورزی لاهور کې 2 شادي حالونه او 11 دوکانونه هم سیل کړی شوي دي. نغدي جرمانې هم پرې لګولی شوي. پاکستان وزیر داخله شیر رشید ویلي چې پی ڈی ایم اوس خپل زور حکومت ته نه بلکې پیپل پارټۍ ته ښودل غواړي. اوس د پی ڈی ایم هغه زور ختم شوی دی. شیر رشید زیاته کړې چې په چا دباو نه اچوو، خو په اسلام آباد، کراچی او لاهور کې ای الرټ دی. دفاعي صورتحال د نور کل نه ډیر چمتو دی. په چا قانون په لاس کې واخیستو نو خلاف به یې سختې کاروایانې ترسره کیږي. څوک دې هم قانون په لاس کې نه اخلي. بل طرف ته وفاقي وزیر پواد چودري ویلي چې بلاول بوټو خو بل طرف ته لاړو. دې نه وړاندې مولانا فضل الرحمان سره تقریرونه کول او سراج الحق سره میدان ګرموي. میډیا سره خبرو کې پواد چودري ویلي چې د پیپل پارټۍ او نون لیگ خپلو کې جګړه روانه ده. د نون لیگ سیاست د کم تجربه لرونکو فیصلو له وجې متاثره شوی، رو په رو قانون په دایره کې را روان دي. آصف علي زرداري او پی ڈی ایم مشر مولانا فضل الرحمان ترمیزا په ټلیفون خبرې شوې دي. دواړو مشرانو ملکي سیاسي صورتحال او د حکومت خلاف تحریک باندې د خیالاتو بدلون کړی دی. مولانا فضل الرحمان ویلي چې ټول جماعتونو له د مشترکه فیصلو احترام پکار دی. سینټ کې اپوزیشن لیډر نون لیگ ته د ورکولو فیصله شوې وه. آصف علي زرداري ټول معاملات یو ځای حل کولو باور ورکړی دی. لاهور های کورټ د مریم نواز اوبری حفاظتي ضمانت منظوري ورکړې ده. عدالت د 10 لکو ضمانتي مچلکو په عوض نیب د 12 اپریل پورې د مریم نواز گرفتارۍ نه منی کړی دی او نوټس یې ورته جاری کړی. مریم نواز لاهور های کورټ کې نیب لاهور ته د پیشې په موقع ممکنه گرفتارۍ نه بچ کېدو دپاره درخواست جمع کړی و. نیب په 6 مارچ مریم نواز طلب کړې ده. د چیف سیکرټری خیبر پختونخوا په مشرۍ کې روجي نه وړاندې د ګرانۍ او انتظامی امور په حق لا غونډه ترسره شوې. اجلاس کې د روجي میاشت کې د خود سخت مهنګۍ مخنیوي دپاره
د معاملاتو سخت نگرانی کولو هدایات جاری کړی شوی دی. غونډې دوران چیف سیکرټری دا هم ویلي چې ګرانی قابو کولو دپاره به کنټرول روم جوړولی شي. ډیپټي کمشنران به خپلو ضلعو کې ابتار درستخوان بندوبست کولو دپاره د پلاهی ادارو سره رابطې ساتي. هره ضلع کې به د غریبې طبقې دپاره په سرکاري توګه درجوماتي تیاری کیږي. د بهر ملکونو نه د ډاکټري ډیګري اخیستونکو په زرګونو ډاکټرانو د پی ایم ای نه د رجسټریشن نه ملاوېدو خلاف احتجاجي درنا ورکړې ده. د اوو ورځو احتجاج نه وروسته چې کله مظاهره کوونکو د پارلیمنټ مخه کوله نو پولیس ټول ډاکټران گرفتار کړل. د مذاکراتو په ځای د اسلام آباد په مختلفو تاڼو کې بندیوان کړل. احتجاج کوونکو ډاکټرانو ویلي چې موږ حق ترلاسه کولو دپاره راوتلي یو، ضرور به کامیابي ترلاسه کوو، څوک زمنګ لار نشي نیولی. هغوی ویلي چې موږ جیلونو نه نه یریږو. د خیبر پښتونخوا او قبایلي ضلعو سره تعلق لرونکو طالب علمانو د حکومت او هایر ایجوکیشن کمیشن پی ایم سی نه غوښتنه کړې ده چې د تعلیم نه لرې دي دوی نه ساتي. نیشنل پریس کلاب اسلام آباد کې د پریس کانفرنس په مهال طالب علمانو ویلي دي چې د پی ایم سی لخوا قبایلي اضلاع او بلوچستان طلبا دپاره میډیکل او ډینټل کالجونو کې محسوس 215 شپېته نشستونه راکم کړی شوي دي، کوم چې په قانوني توګه د ظلم او دشمنۍ برابر دي. هغوی مطالبه کړې چې حکومت دې فیصله واپس واخلي. آزاد کشمیر کې په یو کور د واورې ګټ راپرېوتې، نتیجه کې مور او دو بچی په حق رسیدلی دي. د ملبین راویستلی شوي دوه ماشومان بې درکه دي. د اسیسټنټ کمشنر مطابق د آزاد کشمیر په نیلم علاقه کې په یو کور تېره شپه د غرن د واورې ګټ راپرېوتې چې پکې د یو کور 15 کسان د ملبې لاندې راغلي دي. امدادي ټیمونو مور او د هغې دوه بچي راویستلي او دوه ماشومان لا تر دې دمه نه دي میلاو شوي، د کومو چې تالاش جاری دي. د ضلعي انتظامیه مطابق رابطه سړکونو لینډ سلایډنګ له کبله بند دي. ریسکیو ټیمونه په تګ راتګ کې د مشکلاتو ښکار دي، خو مقامی عوامو د خپل مدد په خپله امدادي سرګرمیانې جاری ساتلي. بل طرف ته آزاد کشمیر کې په یو موټر کار ګټ راپرېوتې، نتیجه کې درې کسان په حق رسیدلي، ډرایور جوبل شوی دی. لینډ سلایډنګ له کبله د ډېرو علاقو سړکونه بند شوي دي. د رښتم مارچ حوالې سره دستوره کې د ضلع باجوړ ناوګۍ مولانا ګلداد خان ته هم صدارتي ایوارډ ستاره شجاعت ورکړی شوی دی. په دغه موقع مولانا ګلداد خان سره بیان الحق او مولانا خان زیب هم موجود و. مولانا ګلداد خان په ستاره شجاعت ترلاسه کولو د حکومت شکریا ادا کړي. د ضلع باجوړ تحصیل واړ مامون ډمډوله په مقام نن سهار دماکه شوي، کوم بم چې د سړک په غاړه ایښودی شوي و. د ماکې په نتیجه کې مولانا عبدالسلام سخت جوبل شوی، کوم چې علاج دپاره پېښور ته منتقل کړی شوی دی. د مولانا عبدالسلام حملې خلاف خار چوک کې احتجاجي مظاهره هم شوې ده، کوم احتجاج کې چې مولانا عبدالرشید او نور ګڼ شمېر مشران موجود و. هغوی د حکومت نه مطالبه کړې چې د دا قسم پېښو مخنیوی دې وشي. احتجاج کوونکو د مولانا عبدالسلام بم حملې سخت مذمت کړی دی. دا شمال ډېرو قدرمندو اوریدونکو کتونکو خبرونه به جاري و، خو یو وړه دمه. شمال ریډیو ستاسو د زړه آواز اوریدل یې مه هیروئ. شمال ریډیو تاسو ته کلیوال، سیمیز او نړیوال معلومات درکوي. کو تاسو غواړئ چې زمونږ سره تماس ونیسئ نو زمونږ د ټلیفون شمیره ده 09422223، یعنی 09242224433. اوس تاسو د پلی سٹور نه د شمال ریډیو اپلیکیشن هم انسټال کولای شئ، یا په شمال ریډیو .com هم مونږه اوریدلی شئ. کو تاسو غواړئ چې مونږ ته خپل پیغام راولېږئ نو په خپل موبایل کې بعد د میسج لیکلو ځای ته لاړ شئ. اس آر به ولیکئ، بیا به خپل او د کلی نوم ولیکئ، او د پروګرام په حواله سره به مونږ ته خپل رائے په 44-71 راولېږئ. شمال ریډیو، د کمال ریډیو. شمال ریډیو 98.8 FM.
بچی گاله غاله تکا امبولنس واواندی بیماران پکی دی اسپتال تولی شاب باش بچی بچی کلا چی هم مونگ ده امبولنس آواز واورو لازم ده چه ده سڑک نغاله تشو که دیشی بچیا زمونگ ده کار ده یو انسان جون بچ کی د شمال رادیو د اولیسی خدمات و سانگی لار خواه اوریدو د خپل مورنۍ ژبې د لارې چینی ژبه زده کړئ د شمال رادیو نه د هفتې په شپه 8 بجې او د اتوار په ورځ 10 بجې د شاه خالد سره اٹھو میرے دنیا کے غریبوں کو جگا دو کاخے عمرہ کی در و دیوار ہلا دو معاشرتی اور تعلیمی آگاہی کی آواز شمال ریڈیو کی نشریات قومی و علاقائی ترقی کے لیے کوشاں شمال اور ریڈیو کی نشریات سنیے اور اپنی آراہ سے آگاہ کیجیے ترقی اور خوشحالی کی آواز شمال ریڈیو کی آواز شمال ریڈیو 98.6 FM السلام علیکم زیم وحید خان او تاسو اورئ د خپل خوخي ریډیو شمال ریډیو ګرانو مینوالو شمال ریډیو راوړي تاسو د پاره پروګرام لټون د جمعې د ورځې ماسخوتن 8 بجې او 10 منټه باندې په روانو چارو رسم و رواج تاریخ پښتو ادب کلتور او تاریخي ځایونو د پښتون اولس د سپیشلو مشرانو په باره کې معلوماتي خبرې اترې لټون پروگرام واوري او د خپل پرون نن او سبا نه ځان خبر وساتي د پرم نه خوشاله مینه رورولي او پښتونوالي نه ډکی معاشره جوړول د پاره خپل اولس بیدار کړي زمونږه आवाज ستاسو आवाज شمال ریډیو ستاسو د زړه आवाज اوریدل یې مهروي شمال ریڈیو تاسو ته کلیوال سیمایز او نړیوال معلومات ترکوي کو تاسو غواړئ چې زمونږ سره تماس ونیسئ نو زمونږ د ټلیفون شمیره ده 09422223333 یعنی 09242224333 وستاسو د پلی سٹور نه د شمال ریډیو اپلیکیشن هم انسټال کولای شئ یا په shamalradio.com هم مونږه اوریدئ شئ کو تاسو غواړئ چې مونږ ته خپل پیغام راولېږئ نو په خپل موبایل کې بعد د میسج لیکلو ځای ته لاړ شئ ایس آر به ولیکئ بیا به خپل او د کلی نوم ولیکئ او د پروګرام په حواله سره به مونږ ته خپل رائے په 4471 راولېږئ شمال ریډیو د کمال ریډیو شمال ریډیو 98.6 FM